في هو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، دی وخت کې مونږ په دارالعلوم تعلیم القرآن د مفتی سید گوهر علی شاه صاحب حفظه الله ورعاه د هغې مدرسه کې ناست یو. مفتی صاحب زما میلمه دی، ما راوستی و ما ورته دعوت ورکړی و. هغې ډېر مصروفیات و، لیکن د مصروفیاتو باوجود الله دې ډېر اجر ورکړي. د زمونږ او د دې ټولو علماو سره ډېر محبت دی، د هغې په خاطر باندې مونږ ته حاضري لګولې. زمونږ د ملاقات وجه دوه وي. اولاً خو مونږ محمد رحیم، متعلم محمد رحیم چې د پنجپیریانو سره کم تندان شکن مناظره شوی، مدلله مناظره شوی، په هغې مونږ ورته مبارکباد پیش کوو. مونږ دې ته دا تسلی ورکوو چې یقیناً تا 120 پورې یا څه کم یا زیات دلایل په خپله مدعا ویلي، لیکن پنجپیریانو یو دلیل هم نه دی ویلي. ما سوا د دې نه خنداګانې، ټوکې، ټقلې او کنځل نه علاوه نورې څه دي ویلي. الحمدلله مونږ په دې فخر کوو چې زمونږ طالبانو کې دا استعداد شته چې هغې داسې د باطل مقابله کولی شي. دویم خبره دا وه چې مفتی صاحب ما د دې لپاره راغوښتلی و چې زمونږ دا ټول مشران دي، دا ټول مشران زمونږ د سر تاجونه دي. مونږ د علماء دیوبند هر عالم مونږ نوکران او خادمان یو. مونږ د هرې قربانۍ دپاره هغې دپاره تیار یو. ما مفتی صاحب په دې بنیاد راوغوښتو چې کومه مسله، بعضې علمي مسلې چې پخوا مسلکي مسلې چې پخوانه د اکابرینو په منځ کې را روانې وي، داسې اوس په دې زمونږ د موجوده مشرانو کې هم بعضې مسلې پیدا شوي. نو مونږ چې دا مسله د افهام تفهیم په ښایسته ماحول کې حل شي، نو مونږ دا ذمواري په خپل سر باندې واخیسته. مفتی صاحب ما مجبوره کړه چې مفتی صاحب دې کې ته مونږ سره خدمت وکړه. نو زمونږ کوشش ده چې انشاءالله د مفتی علما او زمونږ د مشرانو چې دا کمې مسلې په دې منځ کې دي، انشاءالله دا به عن قریب الله رب العزت په ښه په علمي طریقه باندې ختمې کړي، د ورورولۍ ماحول به قایم شي. دا به مونږ دې ټول امت ته وښایو چې مونږ ټول اهل حق په یو موټی په یو پلیټ فارم یو. مونږ د هر باطل خلاف یو څپېړه یو. واخر دعوانا ان الحمد لله.